سوات منګلور شینګرای نه جی څه تکلیف وتا ته ما تر پنځو میاشتون دا تکلیف کنه قاری سه چې زما په دې ځای کې ور بلیدو په دې مایده ته به می ګیس را وختو بیا به می دې زړه ته را وختو په دې خپل به می ساډو بیوا مور به می س دغه تناست واورې سر ته دا کلمې به را ته ویلې زه ډیرو ځینو ته لاړم چا وی جادو دا چا وی شکر الحمدلله الله پاک فضل او رحم وکړو او من اکم تکلیف چو کنا 100% ختم شو ته به زیات تکلیف سو ما ته به زیات تکلیف دا چې په ما به ټایم نه پاس کړو ما به وی جلاړې چې ته خودکشي مو وکړې خدا الله دا یې نه ما یو ماغه جان خرابې ګم دا جان خرابې قاری صاحب نو په دې وجه ما ځان کنټرول کړ خو ما ته ډیر زیات تکلیف وو ډیر زیات لکه د 24 غنټې په زما د حالاتو کنه بے چین بہ ما زن کدن بم لکما بوی دقد زم برما آ ڈوڑے بمان خوڑما بد ورجے دمر ڈوڑے خوڑا یا پش پورس کے بما دمر ڈوڑے خوڑا اوری او زور پر ډیر زونو قتل پدی دم پوری دا خلق ډیر گپ شپ لگے خته ته وګوري او کو دازر د بانتراغ نور دی ډیر ناروا تکلیف ته سړی وای زما دی خپنې زما دی لاس نه زما دی یو تغم نه خو چل ماته سب د خپل مرض معلوم شي زما سم مرض دی وسنه دی نو دون سړی د ډیر زیات تکلیف دی خپل چپل خندل نو نه ما بس شکر الحمدلله ما خندل نه دی او دوه که بس زنه ایم پوه شي لکه ما بس یو ځای ته تلو ما او کمره کې زما خوش شپه او داغه کې بیا زما زړه تنگ شو بیا چې زه رالم نو بیا ما یو دوه درې ورځې کار وکړو نو بیا زما په دې ځینو کې اور بل شو مانځه کې به ته څه تکلیف وو مانځه کې به ما دا نور خلک روغ دی ما نه داسې چللی ما به وی چې زه دا ځای پرېږدم اوس ځانه به مې په کور کې بیا مونځ کوو جمعې مونځ به چې وو که نه دا به مې یو جمعه لکه زما د تکلیف پنځم کو شپږ میاشتې وشوې نو ما به چې جمعې یو جمعه داسې کار وشو ډېر لکه ما به ځان نه ټینګو ما به ډېره سخته تېروله ما د الله حکم دی نو ما یوې جمعې له مې صرف سنت پرز مې به قاري صاحب مور برات ناست او پر روجه کې راته وی دا روجه اوبه راته سر ته کې خو دې بیدا دغه چې دی که نه وي دا اوبه وی دغه که وس کا روجه ماته که مای نه زما تکلیف ما وی نه کمیږي نو زه روجه ولې ماته کم د الله پاک حکم دی دا زه ولې ماته کم وہ شکر الحمدللہ قاری صاحب خبر آبر ہیں زد اللہ نے امید دے چھے انشاءاللہ دا تکلیف اور دا مصیبت دا اللہ رب العالمین بیرتا بتا باندی نو واپس آمین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ